زه محبت یم چار صده کې اوسم، ستا ضرورت یم چار صده کې اوسم، راشه د سرو سره مې تول کې واخله چې ستا قسمت یم چار صده کې اوسم. زه به درځمه منې کېږم نه، داسې عادت یم چار صده کې اوسم. جانانه ما کې څه کمی نشته دی، لکه جنت یم چار صده کې اوسم. السلام علیکم، السلام علیکم، اینده السلام علیکم، السلام علیکم خوری، السلام علیکم خوری دن کو FM 93 ریڈیو دلبر نه بالکل نه خنی غسات خدمت کی حاضر غټول مرګر جناب چا ټیونین کړه دے ریڈیو دلبر غټول دویم جناب ډېر زیات مننه، تھینک یو دا ټیونین کړه دے ریڈیو دلبر. ماته ویلی شي محبوب علی دا ریڈیو دلبر نه بالکل نیک بنے گا استاد خدمت کی حاضر جناب، او دا فیس بک پلار باندې بدلون ٹی وی باندې تاسو هم کدی شه ډیر زیات مننه کو، شکریہ دا کو جناب چې ډیر وخت بعد دا فیس بک پلار علی کا باندې چې دینو استاد خدمت کی حاضر شو. ماتول ملګری جناب راتلی شم سر پروگرام کې شرکت کولی شي FM 93 ریڈیو دلبر نه بالکل نیک بنے گا جناب، ټول ملګری به شرکت کوي پروگرام کې، دغه سره سره تاسو هم جناب چې کوم ملګری راځي مې دای پروگرام کې سر شرکت کوي، 0915615093 کوم خلک را روان زمنګ د आवाज نه زمنګ आवाज لختي لغتی ویل غوړم په خیر راغلی، هر کله راشي کوم خلک روان زمنګ د आवाज نه زمنګ आवाज لختي لغتی ویل غوړم په مخه مخه، الله تعالی په خیر خیریت سره خپل منزلون دور سره جناب. دیس از می یور آر جے محبوب علی FM 93 ریڈیو دلبرنا بالکل نه پرېغا. مڈ نائٹ پروگرام جناب کم کچھ چٹ چیٹ حل گلا لگے علاوہ انفارمیشن اینڈ انفوٹینمنٹ پروگرام جناب، انفوٹینمنٹ پروگرام کی بتا سو ٹول می سرا ضرور ضرور شرکت کے جناب. صابر تو سٹارٹ کی ماتے ہو گانا راواڑی دگے بات چیت نو بیا بز سٹیپ بائی سٹیپ روانے میں خوش شانتی گانا رات مزدار شانتی راواڑی جناب بیا بس سٹیپ بائی سٹیپ دگے شانتی زو اس افغان ساسو ڈیڑھ ہزار من نہ تھا پروگرام شیئر کولے ہم شے نور مرگر سرا اور دگے علاوہ جناب ٹول مرگری پکے انوائٹ کولے ہم شے یو جہان مننا ٹول مرگر جناب چتا سرا دے پروگرام کی بمسر شرکت کے دا FM 93 ریڈیو بر سٹوڈیوز نا بالکل نیک پنیغا جناب. مڈ نائٹ پروگرام ویل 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 هغه ټول ملګری جناب چې کوم موږ سره پروگرام کې شرکت کوي نو 8282 بحثي بحثي دواتیا دواتیا یعنی کې 8282 باندې جناب تاسو ټول لازم موږ سره پروگرام کې بعد میسج په لاره باندې شرکت کوي، او دغه نه علاوه جناب 0915615093 باندې به هم تاسو چې کوم کال یې جناب نو هغه به پروگرام کې شاملېږي، او پروگرام کې به ډېر سویدا جناب تاسو لپاره. خو زموږ چې سٹارټ د دینه واخلو ولی نه کوي. السلام علیکم، السلام علیکم، اینده السلام علیکم، یو بار بیا هر کلی خوش آمدید. ما د ویلی شي جناب محبوب علی، او ما سره ناس جناب صابر خان. صابر ستاسو څه کېږي؟ هر څه کېږي کاري ګوره چې کېستا کار محمود جان مشرق ٹی وی ڈائریکٹر نیوز دے اغی وقتی پوسٹ شیئر کړو، اغی پوسټ زماړي تاسو خوښ شونځم دي کتون کو سره اوریدونکو ټولو سره چې دینو دا به ضرور شیئر کوم دیو په کمنټ مو کې پوسټ چې تاسو کړو کنه چې اغی کلی کلی چې راځي چې واده وکړو، واده واده نه واده راځي چې واده وکړو، دا اغی چې واده لبنوز چې سوک جهیز غواړي یا سوک کالی غواړي په بدل کې، لکه فرض کړئ یو ملګری نه جنې کور والا کالی غوسی چې دی لکالی وکا دا بس نه یار، نو هغه هغه ودون له انکار وکي، هغه ودون له مزه چې ودون اسان چې روجیم پکې نه وي چې بس ساده ودون کارونه ساده شي، بس بیا ځان سر مو بلر بوزي یو ځی ځی نه نه لکه ما دا وځ بل شند نه کړه، دا هغه تیز دی سپیکر، دا سپیکر ما ته تیز کاری دا تیز یاو شکال صابرا
نو د شان کا وادر کنه په دیوال برو تم بیګ واپس زو ته دا وګ داس را دا ومنه خیال نه کی خغه دا وګره تاغي تر تاوي او بندره ته خپتو مسنګ تیر شو یاره ډیر زبرس ډیر مزدار کدون کو ساس سنگ وخت تیری جناب لال محمد لال صاحب ډیر عزت مننه دا زما فرست ټایم دی عرفان خان ډیر مننه خوشاله سی عرفان خان شیر کی ضرور احسان الله مومن وی دا بل ملګری هم پکې راولي ښا ته پکې راولي ملګری نه نه ما پکې سره راولي هغه دغه غټ نه بدی وجهانه جامت غشي او دې په بدران خارم ډیر مننه خوشاله سیاره دا سب په شرمول موړي دي یل کې کل نمک وا دا اماد ته مې چې کول مکه وا اماد نوم دې واشت اماد سجاد او دې سیل باندې کول نه موبایل باندې کې موبایل باندې کول خزمانه او قائد اماد سجاد او سلمان او دا ټول دي ٹھیک ده انکل دې وسره دي د دې نمونه چې واخلې بس اوس وډی کې اوس نه نه اوس وډی شي پروګرام یې نه وري دا ځکه دې نوم ز اخلم نه زم چې پروګرام د ټوله اخره کې د دې نوم اخلم اوس پکټ کې راټولېږي نه فلکنیاز صاحب راته ویلی ویار وی زمانو مخله فلکنیاز باندې پولیټیکی خوړې ډېر منو نو تکی را باندې خلک سي زانو زما یاد کړه زمو مونونه واغشتل نه نو که سي مو په اس بي سي را باندې نو خوړې ډېر مننه یو واري بیا تاسو ته د ټنګول کې کنده فیسبوک ته باندې باندې نو فیسبوک به باندې کوم یقین ساته فیسبوک باندې کوم دارینګونه کوي موبایل باندې کوم بیا کال بوخلو کنه صابره یاد نو ټاپک نو سبل سب کال بډای خو هسپتال سو آئے د دنیا ټاپک السلام علیکم پخیر اغلی لکه څنګه خی گڈ مارننگ یار مړ بس ګور اے د نور نه لکسایټ شه یار ډیر ډیر زیات مننه خوشاله سي او السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام څه خبر کوي کوم ځای نه ډیر زیاد من لوی خزه شیخه ډیر زیاد پردیو ساته دار تو به کنه پروگرام کله نه اوري السلام علیکم شکر دل الحمد للہ تا سخی تقریبا انتظار مکولو لسنر دوجه خوب نه راتل انتظار مکولو چې سره مخه کوي تاسو که لګ داړه ډله ګولي تاسو کینه زه خو داړه له ګولي دا ور کینه کینه چې आवाज هم صحیح شي دا سې لګي ته جوړ اسو ته شي نشم کړی یو د نشي ګولې مچولې و د شوی نه نه و د شوی نه ما وای جان مری نه خو خه خه د قشان د سنگه تاسو خې الحمدلله اوس سره خپل تعارف وکي تاسو خبره کوي کم زنه خدایا پاک شمارے
یو منټ تاسو هولډ کړئ زه به دا فیسبوک بند کړم ځکه چې ما یو شانتي رنګونه را روان دي کانډي د ریډیو دلبر ریډیو 93 او پاغي باندې پروګرام ویب سایټ باندې دوري کنه او www.radiodilbar.pk باندې هم اوریدئ شئ 0951 65 15 03 93 او پاغي باندې پروګرام ویب سایټ باندې دوري کنه او www.radiodilbar.pk باندې هم اوریدئ شئ 0951 65 15 03 او پاغي باندې پروګرام ویب سایټ باندې دوري کنه او www.radiodilbar.pk باندې هم اوریدئ شئ 0951 65 15 03 او پاغي باندې پروګرام ویب سایټ باندې دوري کنه او www.radiodilbar.pk باندې هم اوریدئ شئ 0951 65 15 03 او پاغي باندې پروګرام ویب سایټ باندې دوري کنه او www.radiodilbar
یو سړی راویل چې تاسو چی سیم لري خوشفي کټو نشمارو بچی نشماری صرف کټو نشماری اې ول کټو نشمارو چې څوک کټي ښا او بچی نشماری نه بچی نشمارم بچو نشمار نه یې دی پیزان څنګه دی الحمدلله ګورې څه نه هم زیش ٹھیک اللہ تعالیٰ حدر کی فیضان سنگھ دے فیضان مشروط سنگھ دا زمانہ خیر بنے اباسے کہنا خود صابر نہ بلا کے اباسے وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ سر سوکھ دے کم دینا مانور خبر کے او دا مخ کی چون راستا سو بی بی وا پیزان امی وا استا سو وا استا سو ممی وا داغی امی وا او مور دا چا وا مور می دا مشر رور خم مشر رور مور دا یار خدا سگر او بی بی دا چا دا او بی بی می دا کشر کوت یا رور می دا داغا او او دا دا سو دی شي د فیزان د مور د خاون سنوم دی څنګه ګران د بوسه دی وګه سنوم دی ولی وا وای کنا نه دا لا بلا خزا د فیزان د ابو سنوم دی فیزان د ابو بسنی ولی وا وای دی کی سي سفر سفر غوګونو ولی دا نوم نه خلیصه او سارا غوګونه دونه غټولې دی له بوالې کوي اوس وخت لا تخواله نو غوګونه خو د سی واړې دي خالي فټ چې غټ خو تاسو د ځوانګي اخیره کوم چې نخري دي نه نه دا راته وایا دا خو تاسو دا چې کوم مور د کړه پیزان مور د پیزان امیدا هغه ویو وی د دې دونه غټ غټ غوګونه چې اکثر مونږه کمره کې ودی د غوګونه بار پراته وی موٹر وے لاری وتا رو گیا خدارت ہوئے چھ دروگی و دسپک دروگی و دسپک ترمن ز سرشت دا رور خور دی خدا دارت ہوئے کنا چې دا ستا سر لک کم سے کیو کم سے دل کیو ما ما را لک کم سے کی ما را لین دی جو کو جان سر نشین دی سم گن دی بس ما ما تب زوی مچ جامو وینزل صابون باندې سر وینزی رنگ رنگ صدیقہ صدیقہ جنگی مارا خو بس بین شوی دا غو نه راضی بس تی
وعلیکم السلام صابر بھائی تم اسپیشل سلام صحیح دا کرا آوا بس صحیح دا خس پگ جن از باندې تبا قربانی کي يو نا امغا پاپا ليكو پاپا کي يو او بابا نه کي يو نا او داجيم نه کي نا او سبال علي وي وي کوا وي دي وي دي سور غوي دي که سپين غوي دي شرکت کو موبائل بن کا موبائل بس دے دینا وعلیکم السلام سو خبر کوئی کم دینا پروگرام کے کالو کی سر دکان رہی اچھی گپ نہ لوچ میں ہفتہ سارو یا منو نو تندیرا چولی یعنی کہ یار زوتے میں دل سو بجو نہ بعد رتوا یا دل سو بجی چکی گدی کور در سیدی لی ایسا سولم نو دس دس پڑھ مات مانی او کہیں نو او دس رڑ مات من گڑم نکی گی در شول تے یار نا زرا میں ہو بولی سب تے سین نہ سدا مکمل پتر سر روان جو کون تھے روانو فلینا سب سنگھ راجو خے دماغ دارا تو ہے کنا لکا او دا یو خبر ودا لک خیر سی جس انداز کی اخلو لمنگا دا زمنگا ڈائریکٹر نیوز دے ٹی وی کنا نو اغا دا سکڑیو چھ اغا ویلیو چھ یرا چھ کم کس لکا رازے چھ ودونا آسان کو کنا او اس بٹول خلق ماتا دا خیر ز گران کم ز آسان یار تما پوی کنا ز چھ تا سرکل نا پروگرام کی کنا ما سار پروگرام کی دا ٹاپک ودا ولی دا جو سر تڑلی نو ہسرا نو ار یار ار بس ار نا جو سر تڑلی نو روز نی دی نا لکہ نہ ہر روز نی یادو ما نو روز جو سر تڑلی نی دی ولی دا تو کنے جو سر تڑلی نی او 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 دلی خپن جی ولی نی تما پدی پوی کنا زما خبر دا وکیرا سر چترا شي کوم سر ناسي اي تته بدلګي نوخلي نه خبر نو بس ما هم راشي ناسي کنه شه دوه غټي پروګرام کې نه بس دا جون سر ترلې خبري ودا ولي تته ما خبر وره دغه داسي کنه چې ورځي کله روان شو نو ماته میسجونه را روان شي او شانتي لګا دا ټاپک کې دا ټاپک یو داسي ټاپک یو داسي ټاپک یو هغه چې ټاپک ته سرچ کې نه غټولم دی یو دا نو مغه وادل راځي دا راتو چې دا تاسو وادو کوي کنه ښه خيري نه ان شاء الله نو هغه نه بده بیا څه ټاپک دی غمونه غمونه درته مصیبتوں دا خموم پکی وی بہرحال مت دونا اندازہ وا زما اس ذہن تو رات زم چیا دا دس سنگ تو بیگڑی گورا تاویگ را تاویگ بس وادنا تاویگ بس سر مولا بسم اللہ کا بھی خزانہ تے کھا رکا تے دا ٹاپک یاد کہ اگے محمد جو س ٹاپک تے اگے ابو اگے اس کو تائی ہی نہ نہ دا پرے دا دنیا ام دالے سر نو بٹو کہ میں بیا خبر نہیں گئی زستا بارے خبر کو خرازی بدیلا ہم دی ٹاپک تے تاویگ را تاویگ دا تے ٹرو کہ یہ ٹاپک دا سی یاد کذا ما خاص یو کوسچن رول یو دعا سو کوسچن دا ایل پی جی کا مزہ کنا میجک آو دا بوتل کتن دا ولی نو چی گی نو ہوٹل آسان کر دے ولی ریزل جواب دار کوم پر لسنر ویرا کیلا دیما دیم داری کنا چی مالدار خدی کنا مال چوکی دار خدی مالدار خدی کنا مال چوکی دار خدی ا کدا دا ٹاپک دے گورا مالدار چی دین اغا وادو کی مال چوکیدار مالدار بدن سنگھ مالدار رہی مالدار سے گورا یار دعوت ہوتا تھا اور بھی سہکار خبروں کو لہرا والا جوڑا کا یقین سر گورا خبر کر بالکل ریئل دا اسلامک پوائنٹ آف ویو سر مخدا چکم کا سوئی قسمت نہ بدلی گی نہیں اگر نکاح کی نا قسمت نہ بدلی بیاری بلو کی اور بیام نکی گی بیاری بلو کی بیام نکی گی بیاری بلو کی سلور
یقین ساتھی کہنا چاہیے اڑم بیا خزی ادوی مخسے بیا پرک دی یا بدی جم دی وی یار اس اس یہ کارن مغشت وہ میرا کارویل جلب خان سلو روز نہیں کری لیکن اگر وقت نہ سمات یار وی اور تا سلو روز نہیں دی بل رخت تا مصیبت دی بل رخت بل مصیبت دی ما تی ول سے چل شوی دی ما تی یار ما تی یار داسی کار دی چې دونه په ټینشنونو کې ګیرې ما ویزه سلور ته مې څوک نه پرېږدي چېرې ویزه یو ته څوک نه بس یقین سروې کنه چې یا یو واده به نور ودونه ده پرېږدي ها او ولې نه دا کینا خلک څه چا ګړې دي تما ته نه پاکستان کې چا ګړې دي نمونه نه ته واخلم نه نمونه ما اخلم نور سره ورته ما چا دا غینې ته پوس کړې دي نه بغیر نه او چل دی کنه دا ګور ما له خان نوم نه غشته را باندې واغشته مطلب خان دی نو الف خان سمپل السلام علیکم خوب نہ پاسی رہی صاحب نتا سود ولی ہے زمندی پروگرام دوران کی خوب نہ نور پروگراموں کی کہے دی کی بھی پاتے کی گئی اس پروگرام تے خلق زکو د کی کی خلق دمرہ کسی دمرہ کسی کی فضل دا مطلب دو دری خبر دا دائرے دا اخلاق دا نہ نہ پتہ نشتے دی جی یا کو دی خلق سر ٹائم دیر دے او واقعی خلق سر خلق نہ سوک نہ یری دا سو تا غد نہ کرے دا خبر اب وی من خلق سوک نہ یری دا دی نہیں بو بین دا دا کنا یومنٹ پیو سال گیا میں زما جواب مور کنا پیو سال گیا شی دا ریکارڈ کڑی دی دا ٹولی خبر ریکارڈ کڑی لگا سنگ کلیک سپیکر ګرځي لاسدا چې پروگرام چې دی دا غب شپ دی د کی استاد بشاند خلک راضي تاسو نو مخکې کوم خلک رااله تاسو راضي او بسې راضي نو اغوی پورا ټایم غواړي اصل خبر دا دا پروگرام خو مخ تاسو لپاره کوم ګول بدله مستاسو خبرې کوي کنه تاسو بل بند تم لغون ته ټایم ورک کنه استاد خو یو من برابر شو هفته چې تاسو ترنګونه رنګونه کوم تاسو کال نه ټایم کوي دغه غون ټلیفون هم نشي تاسو ورپسې کال ټایم کوي نو ماته دی محبوب بيدا جواب راکي چې لکه دا سره زما سره ټول پټې شریک دي ولې ما سره داسې پټه اصل خبر دا کنه چې موږ ته بالکل پټ نه لګي چې موږ ته کال چا کړی دی یو منټ دې سره ما پوله شریک را یاد کی شریک دی کنه نو پدی وجه پوله پټی چې اچھا شریک نه هو غوانډیا نی او خو چا سره جنگ جګړه نه کوي نو بس نن سبا غوانډیا نشته ولی نشته دونه خواګه خواګه غوانډیا دی نشته ګور دازي تاسو زمون غوانډیا نه موږ تاسو غوانډیا نو ریډیو دلبر تاسو غوانډیا تاسو پټیشن نه خوې موږ دې خوې بس دا غوانډیا شو سونو ګور تاسو موږ سخت سخت خبر راته وکړي موږ صرف آو آو غو آو آو دته کو او کنه را پروگرام صرف د 2 غنټې د مونږ ته خبرې ما زکه کول چې زه ما پزړه باندې سم بوځو د سمره مدینه ز سپاس ترنګونه رنګونه کوم دومره خفه شوم لکه ما دې قسمت ته هوته وګورا ما دې دې چې تاسو ته ویل چې دې غنه مونږ یو تر تر کو خبرې کوي کم زنه دا راته وایا چې مونږ لکه اوس برته زم چې مونږ تاسو سب پوله پټې شریک دي چې مونږ تاسو نمبر نه رسیو کو نو دا تاسو خو دا تاسو نه کوم لړس پکا خزا وای وای چې دا دو هفتو دا بوډ دی دا اوسو دی بل څه نور هفته وشو یو میاش غا ټینشن دی او باسه او باسه مطلب یو پروگرام کو سو پیر نمبر ملو کړی جی یو پروگرام کو سو پیر نمبر ملو کړی څنګه پروگرام شروع شي او زه د تاسو ترنګونه شروع کوم او پروگرام ختم شي دا منم نه بندی بندی دی تو خبر ہے کوئی کم زیادہ گڑبڑ کو مانا خبر ہے فرزانہ خبر کی دنو خارنا پڑھوں بھی ظلم کال کرے گا نا دے پروگرام کے استاذ نو خار نہ پرون ماتے یو ڈسٹرکٹ کونسلر یاسمین بی بی اغیرہ ٹیلی فون کرو او استاذ بشانتی لگاتار لگیا ہوا
کنه دا چې خلک اکثر په وګونو ما درانه وي نه سم ډیر جات په موبایل خبر راتو کړی کنه خو ډیر خصا خډیر خډیر ساته را خبرې وکړي او لګیا دا لګیا را او ته دلته رانه لې وګوره ال ټول میټینګونه میټینګ لره غلی وګوره ته رانه لې خلک داسې نه کوي او زه پته مو ما چې ته راغلی او مونږ وایي رپورت برا لو چلو ته بده خدای پاکه څه چل شي وې زه خو پیژنم نه چې دا خبره دوی څو خبرې کوي نه ما دې ته څو خبرې کوي ویته سو خبرې کې نو ماته یو ګنټه تقریرو کې خلک ته پوښتنه کوي سو خبرې کې چې نو مته وای هو هو خپنه شي خپنه شي هغه بل چا نمبر ملاو مې خاص سیده ده استاد سو خبرې خلاصې شوې هلو نه خلاصې کومه خبره خو تاسو ورم کنه وای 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 تاسو زبردست کوم څه وځنه وځو راینه تاسو بردا هسپتال پورې خبر راځه شو کنه وای قربانې کې وای او به ډاکټر لته لیوا غاخونه خوګېدل کنه نو یا ډاکټر وته چې ساو غاخونه کمزور صرف سبزی خوره کنه کدو کریلا خوره کنه وی به وته وای چې بچي کال په کال غاخرو کوته وای چې دا مخره نه هر دینه بخورو نو څه کارو دی ما سحر نه خبره کړې وکنه پروګرام کې ناسو منو خدا غی لیست بدلی دی بدلی دی ته خبر خریب بیٹ کوم داس کار شو ممکن کی یو مشرو ډیر مزاخیه انداز ودا کنه الله دی بخی دا غدا داس کار شو ډاکټر لته لو ته مسله وت راغلی وا ډاکټر وتی چیرې لکه کاکا غوخم کما خوره کنه نا غوتی چیرې مچی داس کار داس کاری چې منګه کال په کال غوخ راځي نو کوي چې دا مخره نه دا ولخ او بیا ته ډاکټر وی چیرې بادرنګ مخره کنه نو او ته د ډاکټر صاحب چې بادرنګ پیدا شوی دی مله خړلې او زه پیدا شوی نو بادرنګ نه زلی دی مونږه ما بادرنګ خا فرزانه بیبي وای کنه جی بس زه وسیله ما ته سوي وسهامه درته وي او اني ټایم تاسو پروگرام کې هم کال کوئ اني ټایم لري لسو کوچ ته صرف پروگرام کې کولی شي مطلب پروگرام اف ایئر کې تاسو ناسې بیک ټو بیک پلی کوي نو خیر دی کلا کلا او چې د شپې وروسته نو وختم کې نه سهارم کې نه ار ټایم کې نه تاسو بیک ټو بیک کې خود راته وویل چې کله دای ته فون وکم نو دای دومره نه خري شروع کې پما باندې دا صابر وای ما خ بالکل پیژني خبرو کو تاسو کوم شهر نه پیژنم زما تاسو سره په ډېر سره خبرې کیږي کله لیکن که زما ذهن کې مراد ما خو غوونه سره کړی صابر وی جوړ دمن غوانډیانو خطله نه حقیقت درته زما سره زما خبر دوا کړم لیک صبر فرزانه بیبی داسې کار دی چې تاسو ګاونډیانې کنه یقین وساته هغوی به ستاسو د کلي نه کډه وړي ولې په دې وجه باندې چې تاسو دونه خبرې کوئ چې هغوی وایي چې دا زموږ مصیبت وړي دلی خبره ده کله ما سره خو عزت منشي عزت منشي الله ډیر خوشاله ساته زموږ پروگرام کې اني ټایم تاسو کال کول شي او موږ تسهیلای نشته چې تاسو نمبر راشي یا موږ ته پته لیږي چا نمبر دی ځکه چې خبره کوم پر سیګ نو پروگرام کې کال کوي رندملی کال اخلو هغه کې پته نه لګي چې 1 2 3 لاینونه دي بلینکینګ او تاسو په 1 نمبر یې چې څنګه تاسو کال ډراپ شي 2 نمبر باخلم 2 ډراپ شي 3 نمبر باخلم بیا به 1 2 3 راسي راځي اوس کو تاسو اجازه دی نو موږ کال بند کو جن کن منظر پیو سیدا ګوره ته پورا چینل چې خلا کما تاسو منلې کوم ځکه کنه تاسو سره دا غانا څنګه نشته کوشش وکړو چې پلی وکړو ها باز غانې نه وي باز فرمان کسکر شاعری وي نغره پلی کول نه وي ډیر مننه خو خو کولې غانا دا ډیر زیات مننه فرزاد بیبي تاسو را لې میټر پروګرام کې شرکت وکړو یو جهان مننه تاسو را لې پروګرام کې شرکت وکړو بل کال واخلې